من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. دو قسم معاملات، یو ضابطه وی او یو رابطه وی. حاکمانو تعلق د خپل رعیت سره دا د ضابطي وي، او د مور پلار رابطه د بچو سره دا د مینې او د محبت او د شفقت وي. حاکم خو باقاعده امر کوي چې دا کار وکړه، د هغه ما تحت هغه کار ونکړي نو باقاعده سزا ورته ورکوي. دې ته ضابطه وایي. هغه د قانون مطابق کاروايي کوي. یو رابطه ده، استاد د خپل شاګرد سره د رابطې وکالي. دا واړه واړه بچي استاد ته ناست دي، استاد په ډېر مینه ورته قلم جوړ کړي. یا څه قلم استاد دی ولې سې ماشوم ته په لاسو کې ورکړی چې داسې به الف لیکي، داسې به بي لیکي، داسې به تی لیکي. ډېر په مینه هغه وړوکي بچي ته باقاعده د قلم نیولو چل ښیي. چې قلم خلک داسې جوړوي او بیا داسې نیسي او بیا داسې لیکل کوي. څو ځله ورته هغه یو ټکی لیکي، څو ځله ورسره یو ټکی وایي. دې ته وایي رابطه. یا مور او پلار هم د بچي سره د رابطې نه کار اخلي. ډېر په مینه باندې د بچي تربیت کوي. یو هندو بچیانو هغه بچی ته تپوسو کوي داجی دا څه دي، چې دا کارغه دی. لږ ساعت پسې بیا تپوسو کو چې دا کارغه دی. او د هندو باقاعده لیکل ډېر روان خلک دي. دا غلطې ماشوم تپوسو کو، هغه به ورته ډېر په مینه وي بچی دا کارغه دی. داسې ډېرې خبرې. بیا دا پلار چېرته بوډا شو، کارغه راغلی او د دوی امتحان یې اخیستی وي. بچیه داسې دي وي کارغه. بیا یې ورته وي درېیم ځل وي خو درته وایم کوڼې څه وی بچیه تاسې وړوکی او تا ما نه 9 ځله تپوس کړی او ما هر ځل ډېر مینه درته باقاعده جواب درکړی. نو مور او پلار بچو سره ربط او تعلق کوي. بچی څومره ځله یو خبره کوي، مور او پلار په هغې نه غوسه کېږي، بلکې لاسه خوشحالېږي چې یاره زما دا بچی دا ټکی زده کړي. بار بار ورته وایي دا پلانکی شی دی، دا پلانکی شی دی. بلکې تپوسونه دې کوي، پوزه دې کم دي، هغه په پوزه ګوته کېږي، سترګې دې کمې دي، داسې دي داسې دي. نو مور او پلار په بچي باندې مینې د رب او د تعلق په بنیاد هغه تصویرونه ښیي. دغه رنګې استاد خپل شاګرد سره ډېر په مینه او محبت باندې اخلاق ښیي. لیکن حاکم هغه د ضبط نه کار اخلي. یو تانیدار خپل سپایي ته آرډر کوي چې دا کار وکړو، کونې کې باقاعده سزا ورکوي. یا د هغه نه بل رب العالمین جل جلاله په بندګانو باندې د مور او پلار نه زیات مهربانه دی. حد درجه الخلق عیال الله. دا ځای په دی قرآن مجید کې نو ګورئ چې د رب العالمین نومونه د رحمان او د رحیم بار بار ذکر کیږي. ډیر مهربانه، حد درجه بخونکې،
او دا هدایت هم چې الله تعالی کوي دا د رحمانیت او د شان کریمانه هغه دلیل دی. الله تعالی بندگانو ته باقاعده لاره ښیي، لاره چې زما دا بندگان د جهنم د عذاب نه بچ شي. ځای په ځای یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله، اے مومنانو تقوا اختیار کوي، پرهیزګاري اختیار کوي. او بیا د هغې مختلفې طریقې دي. کله ورته وایي یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سدیدا، او مومنانو ښې خبرې کوئ، درستې خبرې کوئ، رښتیا وایئ، دې ته قول سدید وایي. قولا سدیدا یصلح لکم اعمالکم ویغفر لکم ذنوبکم. ژبه چې خوږه خوځئ، ژبه باندې د تکبیراتي، تسبیحاتي، تحلیلاتي، د قرآن مجید تلاوتي، د خدای حمدي، د رسول الله نعتي، دا ټول قول سدید دی. نو چې قول سدید کوئ نو اعمال مو بالکل درست دي. دا ژبه هم قلا ده او هم بلا ده. چې ژبه خوږه خوځئ ټول خلک به دې خپلواني، او چې نه ترخی ټول خلک به دې دشمناني. قول معروف ومغفرة خیر من صدقة یتبعها اذى. ښې خبرې او بخنه دا د هغه خیراتونو نه ښه ده چې پیغور ورکړې. خلکو سره ښېګړه مو کوي، بیا پیغور ورکړې لري مړه تا سره ما دا کړي. نو خوږه ژبه دا څومره خوند کوي، چې نه ترخه ژبه وي نو دا ژبه ګوره بیا بلام ده. که چاته دې کنځله وکړه نو بیا هېرېږه، چېرته مړ دې نه کي. جراحات السنان لها التیام ولا یلتام ما جرح اللسان. د نیزې زخم جوړ شي، د چړې او د چاقو زخم جوړ شي، لیکن د ژبې زخم هغه نه جوړېږي چې چاته دې ترخه خبره وکړه، چاته دې د مور او پلار کنځله وکړه نو بیا ځان ساته. شاعر وایي پر هر د نیزې ښه ده چې به جوړ شي په دارو، ولی بد پر هر د ژبې چې د عمره سره سم دی. او فارسی شاعر وایي جراحات سنا بد بدارو ولی جرح زبارا نیست دارو. نو دا ژبه چې قول سدیدي د ډېرو مصیبتونو نه به بچي. یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سدیدا یصلح لکم اعمالکم ویغفر لکم ذنوبکم ومن یطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظیما. رسول الله مبارکم فرمائی من یضمن لی ما بین لحییه وما بین فخذیه اضمن له الجنه. څوک چې ما ته د دو خبرو ضمانت راکړي، رسول الله وایي زه ورته د جنت ضمانت ورکوم. یو دا ژبه چې د دې بین لحییه دې هډوکو په منځ کې ده، چې ما ته د دې ژبې ضمانت راکړي چې هغه به دغه ژبه په ناجایزو خبرو کې نه استعمالوي، او شرمګاه دا به په ناجایزو ځایونو کې نه استعمالوي. زه ورته د جنت ضمانت ورکوم. نو ما دا عرض کولو چې رب العالمین په بندګانو باندې حد درجه مهربان دی، او د هغه تمام قوانین هغه د رحمت او د مینې او د محبت دي. کله ورته وایي یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله حق تقاته، اے مومنانو حق تقوا په ځان کې پیدا کړئ. ولا تموتن الا وانتم مسلمون، چې مرګ راځي او د اسلام په حالت کې د مرګ راشي. ولا تموتن الا وانتم مسلمون. انسان چې په کوم حالت مړ شي هم په دغه حالت په د قیامت پر ورځ یو سړی جومات ته را روان دی او پرېوتو مړ شو. یو سړی حج ته تللی دی په مینا او مزدلفه او عرفات کې مړ شو. د قیامت پر ورځ به د احرام په جامو کې پاسي.
یو صحابي دغسې د حج احرام تړلی او مړ شو، رسول الله به دغسې دفن کوي. فإنه يبعث يوم القيامة ملبيا، دی به د قیامت پر ورځ چې پاسي د په جو به تلبیه وي، دی به لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لك لبیک ان الحمد والنعمة لك والملك لا شریک لك. یو سړی د روجې په حالت کې دی مړ شو، یو سړی د قرآن مجید تلاوت کوي مړ شو، دی چې د قیامت پر ورځ پاسي د قرآن مجید تلاوت په کوي نو څومره ښه پیشي به یې د الله تبارک وتعالی په دربار کې. چې یو سړی شراب څکي او مړ شو، یو سړی زنا کوي او مړ شو، یو سړی غلا کوي او غلا کې وویشتی شو مړ شو، دغه حالت کې به چې الله وایي ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اسلام په کارونو کې که مړ شوي او د قیامت پر ورځ دی الله تعالی دوباره ژوندی کوي، نو په دغه حالت کې به پاسې نو دا څومره ښه مرګ دی. ډېر کسان داسې دي چې سجده پرېوځي او وفات شي. د پیر سبا محترم قاضي عبدالرقیب صاحب رحمت الله علیه عالم لوی امامو سالپور په جماعت کې موزې کولو سجدې ته لاړو او بیا سر پورته نه کړو، مقتدیان حیران وو. هغه قاضي صاحب خو ډېره اوږده سجده وکړه، یو مقتدي ډاکټر و، هغه موږ مات کړو چې ویې کتو بیا وفات و. دا ډېر ښه مرګ دی، دا ډېر ښه مرګ دی. زموږ استاد شارپین صاحب صاحب لوی منطقي و، د منطق د اکثر کتابونه ورته یاد وو. مونږ ته به ساره د قاضي حمدالله وي، حمدالله او قاضي کتابونه بالکل استاد وو. هغه زمانه کې دارالعلوم حقانیه د حضرت صاحب په جماعت کې وو، حضرت مولانا عبدالحق رحمت الله علیه په جماعت کې دارالعلوم حقانیه وه. استادان باغې کې ناستو، موږ به اکثر سحر وختي د حمدالله کتاب دی، دا د منطق کتاب دی. هغه وی حج به کوم نو بیا که واده مې خو واده یې نه و کړی، حج ته لاړو، په مینا کې خوب ویني، سهار ملګرو ته خوب بیانوي چې بېګا خو مې ډېر عجیبه خوب ولیدو. وی څنګه؟ چې داسې یوه کنده ده او د انوارو نه ډکه ده، په هغې کې د الله تعالی انوار دي. زه هم ورته کوز شوم. زمونږ د کلي یو حاجي صاحب و، حاجي شفیق صاحب، الله دې وبخښي، هغه بلا حجونه کړي، هغه هم ورسره و. ای مولوي صاحب بیا د کندې نه راښتی مې او که نه وې راښتی خو نه یم، چې جوړې مونږ نه مینا کې پاتې کېږي. ویې ژړل زه به دومره خوش قسمته یم چې الله تعالی زما د مینا مرګ راولي. همدغه د جمراتو ویشتلو ته ورغلل، مینا کې خلک جمرات ولي، ای شیطانان دی هغه ولي. دلته کیسل کې شیطان ابراهیم علیه السلام ته راغلی او چې زه یم څوک حلالوي، کله به اسماعیل علیه السلام ته راغی چې پلار خو دې حلالولو ته بوځي. ابراهیم علیه السلام خوب کتلی او چې دا بچی دې ذبح کړه. قرآن کې عجیبه قصه ده. نو تر قیامته پورې خلک هغه ځایونو کې باقاعده هغې سلو تکاڼې ولي چې د ابراهیم علیه السلام او د اسماعیل علیه السلام هغه سنت تازه کړي. دغه ورځ دا ملګري چې لاړل او شیطان یې ویشتو، نو زموږ استاد سید احمد بن او شارپین صاحب یک صاحب باندې مشهور و، ان په دغه ځای کې هارټ اټیک وشو، وفات شو، مکه ځای کې وفات شو. چې په قیامت په ورځ پاسي نو ملبیان به پاسي، ملبیان به ډېر زبردست مرګ دی. د ځان کدن په وخت کې دا شیطان سړی دوکه کوي. د دې وجې نه ښه دا ده چې دا چا ځان کدني نو اوبه ورته ورکوه. هغه وخت کې انسان باندې سخته تکلیف وي او ډېر د ځان کدن وخت دا ډېر سخت دي. شیطان سړی ګمراه کوي چې یو بوټو به در کوم شابه زما عبادت وکړه، او یو سړی چې عین هم دغه وخت کې شیطان ولي او د هغه روح پرواز وکړي
څومره ښه موت دی. قاضي ابو یوسف چې د امام ابو حنیفه په شاګردانو کې لوی شاګرد دی او د هارون الرشید د لوی حکومت چیف جسټس و، رئیس المحاکم الشرعیه و. دا جوړه دی طالبان تپوس ته تلي. قاضي ابو یوسف د خپلو شاګردانو نه تپوس وکړو چې هلکه طالبانو د یو مسلې تپوس در نه کومه په مینا کې چې سړی شیطان ولي دا ماشین ښه ده که راکبن ښه دی؟ یعنې چې سړی خیبلي وي او که نه په اس باندې یا په اوښ باندې سوري چاوی ماشین ښه دی چې هغسې په ځمکه ولاړي چاوی راکبن چې سوري. طالبانو چاوی ماشین چاوی راکبن. قاضي ابو یوسف ورته وایي چې د کوم غم یې نه پس رنګې وي هغه ماشین ښه ده. نمره اولا چې سړی لومړنی شیطان د دې نه وروسته دویم شیطان ولي نو دا پیاده ښه ده، ځکه مسله ده چې لومړنی شیطان ولي نو خانه کعبې طرف ته مخکې او دعا به غواړي او بیا دویم شیطان ټول هغې نه پس بل شیطان هم دی نو هغه هم پیاده ښه ده. او آخرنی کله کې به نو لیده چې هغه مال به هغې نه پس بیا دعا نشته. خیر دغه مسله یې څېړلې وه. طالبان بهر ته راووتل، نور طالبان د خپل استاد تپوس ته راغلي وو. هلکه څنګه دی استاد؟ وی ښه دی، موږ نه خو امتحان یې واخېستو. وی د څه د دې مسلې د کور نه ماشومانو رامنډه کړه چې قاضي ابو یوسف صاحب وفات شو. څومره ښه مرګ دی. قاضي ابو یوسف کستن دا مسله شروع کړې وه چې شیطان ته پته ولګي چې د ځان کدن په وخت کې ستا د ویستلو بارکې مسلې هغه د طالبانو نه چې کوم نه تپوس کومه. رب العالمین جل جلاله وایي یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. وقال یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. یو انسان دی وګوري چې د قیامت ته سحر د پاره څه تیاری کړی دی. څومره د الله تعالی د مینې او د ربط او د تعلق باقاعده خبرې دي. نو ما چې کوم آیت تلاوت کړو دی کې الله تعالی وایي یا ایها الذین آمنوا اے مؤمنانو قوا انفسکم خپل ځانونه بچ کړئ واهلیکم خپل اهل و عیالم بچ کړئ، خپله بیبي، خپلې خویندې، خپل وروڼه، خپل بچي دا هم بچ کړئ نارن د دې لوی اور نه. طالبان په دې پوهېږي نارن کې تنوین د تعظیم لپاره دی. نارن عظیما د دوزخ اور دا ډېر لوی اور دی. جهنم د اور تاو دنیا د اور نه 80 درجې زیات دی. 80 درجې هغه لوی اور نه ځان بچ کوي او هغه اور داسې نه دی وقودها الناس والحجاره هغې کې د کافران سوځي او د کافرانو بوټان به سوځي. هسه معمولي اور نه دی. په هغې داسې فرشتې دي چې هغې په چا باندې بیاړه نه سوځوي. ملائکة غلاظ شداد لا یعصون الله ما امرهم. الله تعالی په اوامرو کې ذره تاخیر هم نه کوي. نو الله تبارک وتعالی څومره مهربانه دی. په ځای باندې الله تعالی خپلو بندګانو ته د نجات د کامیابۍ د بخښنې خبرې کوي. ځانم بچ کوي و اهلیکم خپل اهل خپل اهل بچ که خپله بیبي دې مونځ ته نه پاسي نو باقاعده مونځ ته یې پرېښوه. بیبي مونځ کوه، بچي باقاعده جومات ته راوله، وروڼو ته باقاعده د نیکۍ تعلیم او تربیت ورکوه، د ناکاره خبرو نه یې منع کوه. دا په تا باندې لازمه دي. کلکم راع. پیغمبر علیه السلام وایي تاسو کې هر یو سړی حاکم دی، راعي دی، نگهبان دی. وکلکم مسئول عن رعیته. او د هر سړي نه به د خپل رعیت باره کې باقاعده تپوس کېږي. د بادشاه نه به د ټولې بادشاهۍ باره کې تپوس کېږي. که د ملک بادشاه وي
دا الله تعالی کوم قوانین د هغې حفاظت کړی تا د ظالم لاس نیولی دا مظلوم د ظالم د لاسه نه خلاص کړی تا خلک د ناکاره کارونو نه منع کړي د حاکم نه باقاعده تپوس کېږي د علاقې د گورنر نه به د علاقې تپوس کېږي د ډیپټي کمشنر نه به د ضلعې تپوس کېږي او د یو تانیدار نه به د خپلې تانې باره کې تپوس کېږي چې ته دا کوړي د تانې تانیدار وي هغلته سزا ورکړې وه تا قاتل نیولی و نو که نه قاتل دې پرېښود هغې په دی د بېګناه سړی نیولی و د زرې زرې تپوس نه کېږي د زرې زرې ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره ولتسألن يومئذ عن النعيم الله وی تاسو نه به د نعمتونو په کې باقاعده تپوس کېږي تانیداري نعمت ته که نه چې یو سړی الله تعالی تانیدار کړی دی یو لوی منصب یې ورکړی دی یو سړی ډیپټي کمشنر کړی دی یو سړي ته باندې د صوبې گورنري ورکړې ده یو سړي ته د ملک واک ورکړی دی گویا خلیفه او حاکم او صدر مملکت او وزیر اعظم دی د ده نه به د دې نعمت باره کې تپوس کېږي او د پلار نه به د خپل کور باره کې تپوس کېږي چې ته د کور مشر وي ستا ښځه وه ستا لوڼه وي ستا زامن وو تا هغوی ته د نیکۍ لاره ښولې وه د دې باره به تپوس کېږي کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیته هر یو سړي نه به او خاص کر بیا په دې زمانه کې ډېر پلاران د بچو خیال نه ساتي او بچی لګیا د فلمونو ته ځي بچی لګیا د په مالت کې جواري لګېدلي ویډیوګان دي او څه بلا څه لډو ورته څه بلا څیزونه دي بچی لګیا یې هغې کې وي سبا یې بچی لوشي غلي ډاکه ماري جګړې کوي قتل کوي جنګ کوي پلار یې په مصیبت باندې اړولی دې باره کې به درنه تپوس کېږي د په دې زمانه کې د بچو ډېر زیات خیال ساتئ د فتنو زمانه ده کافران دا کوشش کوي چې د مسلمان دا وړوکی نسل دا څنګه د په جرمونو کې مبتلا کړم او د قرآن مجید نه چې کمدنو لرې کړم اولاد دا ګوره ډېر لوی نعمت دی د دې نعمت دا باره کې به درنه تپوس کېږي بلا خلق د څلور ودونه کړي دي یو بچی هم نه کېږي دې ارمان مړي چېره زما بچی به مو شي اولاد ګوره دا ډېر لوی نعمت دی د دې نعمت شکریه دا ده چې د ده بهترین تربیت وکړه دا وړوکی بچی د ده باقاعده پاسداري وکړه ځان سره جومات ته راوله کور کې ورته باقاعده دیني تعلیم ورکوه او اکثر په دې زمانه کې دا واړه ماشومان دینی مدرسو کې داخل کا هم بچی چې وړوکوالي کې قرآن مجید ووایي د قرآن مجید د الفاظو رنګ د هغه په نه باندې وخېږي انشاءالله به ګمراه کېږي هغه به د مور او پلار وفادار بچی وي چې نه چې بچی دغسې پرېږدي هغه دقسې لګیا دی ناکاره هلکانو سره په ناکاره مجلسونو کې کښېني نو ستا دپاره به لوی وبالي د ټول قوم دپاره بیا وبالي کوم هلکان چې په پوډرو باندې عادت شي بیا د جومات قرآن مجیدونه پټوي د جومات ګړۍ پټوي د جومات ټټۍ چې ټوټۍ لګیا دی هغه پټوي نو ما دا عرض کولو چې رب العالمین جل جلاله ربط او تعلق معامله کوي د خپلو بندګانو سره ځای په ځای باندې الله تبارک وتعالی د تقوا حکم کوي د قرآن په ابتدا کې الله تعالی وایي ذلک الکتاب امخ د ځمکه کې یو کتاب دی ګوره دا کتاب دی ښه دا قرآن مجید او ګوره یقین ولرئ دې کتاب کې د څه شک نشته په دې کې شک مه کوئ هغه عظیم الشان کتاب دی چې متقیانو یو لوی جماعت تیار کو تاسو هم دا کتاب ګورئ تاسو به متقیان شئ دا قرآن مجید لولئ د دې قرآن مجید معانی د دې مطالب او مقاصد زده کوئ نو تاسو نه به متقیان جوړ شي
متقیان هغه دي چې په غیب باندې ایمان راړي. موږ جنت نه دی لیدلی، موږ دوزخ نه دی لیدلی، موږ ملایکې نه دی لیدلی، موږ پولیسات نه دی لیدلی، موږ د اعمالو تلل نه دی لیدلی، لیکن رسول الله فرمایي او قرآن فرمایي. موږ په قرآن دومره یقین دی چې د قرآن الفاظ دا د کاڼي کرښه ده او د رسول الله فرمودات بعینه چې کوم دنو یقیني دي. اللہ تعالیٰ دے پدے قال اللہ وَيَا أَيُّهَا النَّاسُ اعْبُدُوا رَبَّكُمُ الَّذِي خَلَقَكُمْ وَالَّذِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. تقوی واجب اللہ تعالیٰ پر مختلف مضامین مختلف پیرایوں کے اللہ تعالیٰ حکم کی. یا ایها الناس، اے خلقو، خطاب عمومی دے. قرآن مجید کے کلا خطاب خصوصی بھی یا ایوہ الذین آمنوا خطاب خصوصی دے، یا ایوہ الناس اے خلقو خطاب عمومی دے. تقوی اختیار کی او یری گئی داغا اللہ تعالیٰ نے شتا سے پیدا کری، خلقکم سے پیدا کری، والذین من قبلکم مخینی خلقم تاسنا پیدا کرو، ستا فلاس ستا نکا ستا غرنکا ستا ٹرنکا ستا پرنکا ستا چرنکا آدم علیہ السلام پوری دا طول سلسلہ. ستا فلار روینو سبا سنگویو، ستا نکنوینو ستا فلارو سبا کم دیوی، ستا غرنکنوینو ستا نکو فلارو سبا کم دیوی. طول سلسلہ دا نعمتون ورطا اللہ تعالیٰ بیانی. ولی ستا فلار پا بینک سے پیچی کھنی کڑی لی دا لس بکا داخلوما ماتا اللہ تعالیٰ یو غیرہ کی مفتقل لذی اللہ تبارک و تعالیٰ سے پیدا کڑی سادہ بدن کا کروڑوں روپوں زیاد قیمتی دے. تعالیٰ لگی سے نا جوڑ شی وی گردی کار نکلو پا لس لکے و تبلا گردو لگولا خو فٹ مش و مڑکو سایو گردہ بیا پا لس لکا لگی. یا دمرا قیمتی زرین بدن اللہ تعالیٰ تا در کڑے دے. خلقکم والذین من قبلکم اگا پروردگار چے پیدا کلگا خلق چے تاسو نمخ کیو تقوی اختیار کئی. یا ایوہ الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون الذی جعل لکم الارض فراشا والسماء بناء. اللہ غذاتے چزمکے در فرش کا غزه که د اور غوندې ګرمه وی یا د اوبو غوندې وی نو کم ځای به د ژوند کولو. ځمکې درته لوی لوی خطې پیدا کړي، په هغې کې لوی لوی ښاري وي، په هغې کې لوی لوی کلي وي، په هغې کې سړکونه وي، په هغې کې چمنونه وي. ستا د زندګۍ تمام سامان پکې چې کوم نه نو غرونه یې درته پیدا کړل، هغې نه قیمتي قیمتي لرګي راړې. د کونړ غرونو کې دا د دیار لرګی وي، سړی ورته حیران شي، ختمېږي نه. غرونو نه تا ته د سیمټو انتظام دی، تاسو د کاڼو د چونې انتظام دی، د کاڼو انتظام دی. او بیا په ځمکه کې درته عجیبه عجیبه ذخایر پیدا کړل، دا پټرول دی، دا چارکول دی، او دا ډیزل دی، او دا ګیس دی. دا ټول کائنات درته به الله تبارک وتعالی پیدا کړل. او آسمان درته چت کو بغیر د ستورو او درو در باندې راغورځېږي نه. دا آسمان دنیا درته په اربونو ستورګو مزین کو. لقد زینا السماء الدنیا بمصابیح. موږ دا آسمان دنیا چې موږ ته په نظر را دي الله تعالی وایي په ستورو مې درته مزین کو. څومره ښایسته ښایسته د جومات د چت باندې بلفونه خلکو لګولي وي، دا قیمتي قیمتي ستوري چې ستا کل جهان لګیا دی هغه منور کوي. په کربونو باندې ستوري دي، په کربونو باندې ستوري. او د ستورو حجم هغه ستا د ځمکې نه چې کوم دنو غټ دی. جعل لکم الارض فراشا والسماء بناء وانزل من السماء ماء. او بیا د باران انتظام هم درته وکړلو. الله حکم کی وریدې ته چې وورېږه. تاسو وایي د خټکو په میرا یو غروس کې راغی، خلک وایي جوړي هسې یو لوخړه ده. الله وایي وورېږه، ټوله خټک نمک جمع شي، هغه به بیا ناف کولی نه شي.
هغه وریځ چې کوم باران د خټکو په میرا وورئ ټوله کوړۍ دي وځي هغه اوبه د انډاب کې چې څو کروڑه منه دي وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لكم. الله تعالی دا غوبو په ذریعه تاسو ته د ځمکې نه رزق پیدا کوي. دا غنم دي، دا جوار دي، دا وریجې دي، دا اوربشې دي او دا میوې دي. د دنیا نعمتونه الله تبارک وتعالی تاسو ته پیدا کوي. وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات. میوې ذکر کی دغه په نعمتونو کې میوه دا ډېر لوی نعمت دی. رزقا لکم دومره لوی انعاماتو قضا دا ده چې ته د الله تعالی بندګي اختیار کې فلا تجعلوا لله اندادا الله سره شریکان مه جوړو. دا تمام نعمتونه د الله تبارک وتعالی د طرف نه دي. نو ما دا عرض کولو چې الله تعالی انداز کو ضربت په پیرای کې بندګانو ته د خپلو نعمتونو د خپلو لارو باقاعده تحکیم کوي. الله تعالی تربیت بندګانو سره دا ضربت دی، دا د ضبط نه دی. که مور او پلار چې بچی ډېر په مینه باندې پوهیږي دارنګې الله تعالی خپل بندګان ډېر په مینه باندې پوهیږي. هره زمانه کې الله تعالی پیغمبران راولېږل او په هغې باندې آسماني کتابونه نازل کړل او بیا په آخره زمانه کې نبي آخر الزمان راولېږلو او په هغه باندې د قرآن مجید عظیم الشان کتاب چې کوم دی هغه نازل کړو. الله تعالی په دې آیت کې تاسو موږ ته تربیت کوي. قو بچ کوي انفسکم خپل ځانونه و اهلیکم و خپل اهل والأهل بد کوي د هغې ډېر لوی اور نه. وقودها الناس والحجاره. پیغمبر علیه الصلاة والسلام بچو باره کې ډېر لوی تلقینو حکم کوي. مروا صبیانکم اذا بلغوا سبعا. ماشومانو ته حکم کو چې د 7 کالو وي ځان سره جومات ته راوله. ها د 7 کالو نه کم ماشوم مه راوله. د 4 کالو ماشوم د 3 کالو ماشوم جومات ته مه راوله. حدیث کې راځي جنبوا مساجدکم صبیانکم و مجانینکم. جوماتونه د وړو ماشومانو او د لیونو نه ساتئ. وړوکی ماشوم دی هغه واړه بول لوی بول د هغه قابو کې نه وي. جومات ته دې راوسته ټول جومات په ګنده کړي. او لیونی هغه مکلف نه دی نو لیوني نه هم جومات ساتي چې په جومات کې دا ګندګي کړي وي. غریب په شوټ بوک باندې نه وي. روایاتو کې راځي که نه رفع القلم عن 3. قلم د 3 کسانو نه پورته دی. یو الک او بل مجنون او بل نائم اوده. لیکن چې بچی د 7 کالو شي رسول الله وایي بیا ځان سره بوسه ولا مروا صبیانکم اذا بلغوا سبعا. د 7 کالو الک هغه بیا هوښیاري هغه اودسمات جومات کې نه کوي. هغه روانې په جومات کې نه کوي. هغه به جومات کې د مونځ طریقه زده کړي، د اودس طریقه به زده کړي. جومات کې به ملا صاحب د قرآن درس ورکوي. هغه به د قرآن درس ته کښېني. هغه باندې به د قرآن رنګ وخېږي. هغه به د مور او پلار دپاره وفادار بچی شي. هغه به د محلې دپاره وفادار نوجواني. یوازې خو کور نه ده که نه کوم بچی چې ناکاره شي هغه د ټول کلي دپاره عذاب وي. ناکاره بچی یوازې د مور او پلار دپاره نه د ټول مالت او د ټول کلي دپاره عذاب وي. هغه خو غلي چرته چې لاړ شي غلا کوي، چرته چې لاړ شي قتل کوي، چرته چې لاړ شي ډاکې کوي. مونځ بچي راولئ او بیا وایي واضربوهم اذا بلغوا 10. چې د 10 کالو شي نو بیا به یې راولئ که نه راځي. چپ پلار خپل زوی والی دی چې ته مونځ ولې نه کوې؟ دکان یې وایي ولې دکان ته نه ایستلی، ولې زمیندارۍ ته نه ایستلی؟ چې باقاعده جبرن هغه جومات ته راوله. هغه جومات کې د قرآن او د حدیث تعلیمات زده کړي. هغه ستا وفادار بچی وي. هغه ستا وفادار وي چې هغه به قرآن ویلي. قرآن مجید کې الله تعالی د مور او پلار دی په دی حق بیانوي. وقضى ربک
अल्ला ताबुदू इल्ला इया। खदای څومره مهربان دی، خپل عبادت نه پس الله تعالی د مور او پلار حق بیانوي. الله حکم کوي چې زمانه ما سوا د بل چا عبادت مه کوئ. وبالوالدین احسانا، د مور او پلار سره احسان کوه، ښېګړه کوه، د مور او پلار خدمت کوه، د مور او پلار دعاګانې اله. وبالوالدین احسانا یعنی واحسنوا بالوالدین احسانا. القرآن مخکې وایي اما یبلغن عندک الکبر او ځوانه ته ځواني ستا په ځوانۍ کې ستا مور بوډۍ شوه یا پلار دې بوډا شو، او کلاهما یا دواړه بوډاګان شو، فلا تقل لهما اف. اف ټکي ورته نه استعمالوي. عربۍ کې د اف ټکی ډېر معمولي ټکی دی، چې خدای دی او کار نه منع کې همدا ماشوم ته وایي نه ما دا به ورته نه استعمالوي. اف ټکی به نه استعمالوي. او ولا تنهرهما رټی ما، لکه یو سړی او ماشوم ورټي، مور او پلار به نه رټي. ولا تنهرهما وقل لهما قولا کریما. قرآن وایي ځوانه مور او پلار ته د ادب خبرې کوه، مور او پلار سره د مینې او د شفقت خبرې کوه. قل لهما قولا کریما. تا سکول ویلی دی، څلورم کې سبق وی، پنځم کې سبق وی، بیا د جمع صیغې استعمالوه. دا جي ستاسو طبیعت څنګه دی ته ورته مه وایه، ستا د علم مقصد څه دی. یو جټ کوئ نو هغه دې وایي، لیکن تا خو څلورم پنځم هم ووایي او دارنګې شپږم اتم دې مه وایي. نو بیا پلار ته د جمع صیغې استعمالوه. دا جي ستاسو طبیعت څنګه دی. والدې ته وایه تاسو طبیعت څنګه ده، دې ته قول کریم وایي. د ادب کې چې خبره کوي جی قربان لبیک، جی به ورته کوي، جی سوی جی سوی. بعضې هلکانو ته خبره کوي خبره یې نه اوري، دا غویه ما ته خبره کوي که بل څه خبره کوي، په دې به دې الله نیسي. قول کریم دا دی چې ورته به لبیک وی، دا جی حاضر یم که نه حاضر یم. ډېر په مینه باندې د مور او پلار خبره چې کوم نو اوره. ادب تقاضا وایي مور او پلار ته به داسې په ادب ولاړې لکه یو مجرم باندې چې جرم ثابت وي او حاکم د حجاج ابن یوسف غوندې وي او جلاد ولاړي، کلغونې مجرم څه خبره کوي دا سر یې هلته غورځوي، مور او پلار مخکې به داسې ولاړې راپې به هر دی ما نه خطا نه شي. وقل لهما قولا کریما. او بیا هم قرآن بس کوي نه، د مور او پلار ډېر حق ته نو مخکې څه وایي واخفض لهما، ښکته که مور او پلار ته جناح الذل، د ذلت هغه وزرې ځان ورته انتهایي ذلیله کړه. وقل رب ارحمهما کما ربیاني صغیرا. مولا زه خو د مور او پلار د احساناتو شکریه نشم ادا کولی، ورته د خپلو خزانو نه یا رب العالمین خپل رحمتونه متوجه کړه. مور او پلار زه وړوکي وي کړی یم، د دی هغه بدله مولا ورکړي، زه خو د دی بدله نشم ورکولی. مور بچی 10 میاشتې په ګېډه کې دننه ګرځوي، بیا چې پیدا شي په سینې لویوي، په خپلو پېیو باندې لویوي، او بیا چې ځوان هم شي واده مو کي ښځه بېغمه او دی مور یې ولاړئ په کوڅه کې چې خدای بچی مې نه ده راغلی، خدایه خیر کې خدای په خیریت راولي. نبي علیه السلام ته یو صحابي راځي ویلي چا سره خوف رسول الله ورته وایي امک، مور سره. بیا تپوس کوي ثم من، رسول الله ورته بیا وایي امک، بیا امک په درېیم ځل چې د پلار سره احسان کو. مور حق هغه د حد نه چې کوم نه نو زیات دی. د والدینو حق به یو هلک هله پېژني چې هغه جومات ته راځي که نه، جومات ته راځي او جومات کې درسونه وي، جومات کې به تبلیغي جومات راغلی، تبلیغي جومات به باقاعده تعلیم کوي، په تعلیم کې به دا خبرې هم راشي چې تبلیغي جومات سره هم لېږئ. تبلیغي جومات کې ډېر لوی برکت دی.
یو بچے نیک شي، یو بچی کی تقوا پیدا شي، یو بچی کی دینداری پیدا شي، نیغه لاره وپېژني. ډېر هلکان دي چې هغوی ته د مونځ سبق نه ورځي. کلمه ډېر خو خلکو ته کلمه سمه نه ورځي. زما دا عرض کولو چې د اولاد ګوره ډېر خیال ساتئ. و اهلیکم، بچ کوئ خپل اهل و عیال. اهلیکم کې د سړي ښځه، د سړي بچي، د سړي ټول خپل خپلوان هغه داخل دي. امر بالمعروف او نهی عن المنکر کوه. نو ما دا عرض کولو چې الله تبارک وتعالی معامله د بندګانو سره ډېر په مینه باندې، ډېر په محبت قرآن هغه خپل تعلیمات چې کوم دنه ورکوي. الله تعالی دې ستاسو زموږ د ټولو آخره خاتمه په ایمان کې. د جمعې مبارکه ورځ ده، الله تعالی د جمعې په ورځ دعاګانې قبلوي. دعا وکړئ چې الله تعالی د پاکستان په حال باندې رحم وکړي. خدای دې ملک اسلامي نظام راولي. د بجلی کمی دی دا پوره کړي. د هر څیز کې ګرانۍ دی، پروردګاره دا ټول ګرانۍ لرې کړي. پروردګاره تمام بیمارانو صحت و شفا کامله نصیبه کړي. د آفاتو، آحاتو، فتنو، محنو د تمامو مصائبو نه موږ او تمام مسلمانان محفوظ کړي. یو هلک دی رئیس خان نومې دی، پکینه کې معمولي غوندې بیماري ده، او کویت تم دی. دعا ورته وکړئ چې الله یې صحت نصیبه کړي او سفر د کویت څخه الله تعالی آسان کړي. خدای زموږ د ټولو آخره خاتمه په ایمان کړي. پروردګاره زموږ آخره خاتمه په ایمان کړي. خدای د نیکو اعمالو توفیق مو نصیبه کړي. پروردګاره څومره علیه السلام چې بیماره دي ټولو صحتونه عافیتونه نصیبه وګرځئ. مجاهدینو ته دعا وکړئ افغانستان باندې اور وریږي، فلسطین او عراق او بیروت کې کافران په مسلمانانو اور وري. خدای مجاهدینو ته فتح او کامیابی نصیبه کړي. په قیدونو کې بلا زموږ وروڼه د جیلونو دردناکې زندګۍ تېروي. پروردګاره د قید و بند نه تمام قیدیان رها کړي، کورونو ته سالمین او غانمین راولي. پروردګاره د سواد ته امن هغه پایداره کړي. کافرانو د ځان نه یو ډرامه مخکراتو کې جوړه کړه چې هغه د سواد طالبان یو ښځه وایي په درو مرو ورسو ډرامه وه چې یو ښځه په درو والی شي او دا خود مسلمانان اخباري ایډیټران او دا څومره مواصلاتي نظام یو لوی طوفان یې پورته کړو، ټوله دروغ وه. سړی حیران شي د اخبارو د ایډیټرانو ته، د چینلو ته، یعنی مسلمان هغه لګیا د امریکا خوشحالۍ د دروغه پروپیګنډا تحقیق وشو. دا ټوله ډرامه وه د دې دپاره چې د افغانستان مجاهدین بدنامه کړي. نه اخبارات او ایډیټران مسلمانان دي که بېدینه خلک دي چې ډرامه جوړه کړي دې دپاره چې مجاهدین بدنامه کړي. او والذین یحبون ان تشیع الفاحشه، قرآن وایي کوم کسان چې دا خبره ښه ګڼي چې د بې حیایۍ خبرې خورې کړي، دې دپاره ډېر دردناک چې کوم دنو عذاب دی. ځان نه یې ډرامه جوړه کړې وه، حالانکې نه د هغې حقیقت ښه ده. چیف جسټس د هغې باقاعده نوټس واخېستو چې راولئ دا کومه ښځه ده، کومې ښځې هغوی د خوړو خبر دی او دا واقع خوړو سواد کې چېرته شوي نه ده. تمام مسلمانان هم بیا یو آفت جوړ کړي چې دا څنګه دا څنګه. او کفا بالمرء کذبا ان یحدث بكل ما سمع. دا دروغ ډېر دي چې یو خبرې تحقیق کې نه کړو تیم نشر کوي چې دا څنګه ده دا څنګه ده دا څنګه ده. ټول د دروغو پروپیګنډا هغې باندې مجاهدین لګیا دی باندې عمل. چا چې دا پروپیګنډا کړي خدای تباه او بربادي کړي. څوک چې د اسلام نوم بدناموي او د نام مسلمانې دنه خو هغه هندو او سکه هم خلک تاسو زموږ د ټولو یا رب العالمین عقیده درسته کړي. اسلام باندې یا رب العالمین مسلمانان مضبوط مسلمانان کی. معمولی خبره شروع شي خود مسلمانان اسلام جړې وي. قرآن اعتراضات شروع شي، رسول الله په حدیثو اعتراضات شروع شي. دا اسلام د ګپ دی. پروردګاره مجاهدینو فتح او کامیابی نصیب وګرځي. زموږ دې ملک کې زموږ په ژوند کې اسلامي نظام راولي، په دې ملک کې عدل راولي، انصاف راولي، ظلم و ستم د تمام دنیا نه یا رب العالمین ختم. وصلی الله تعالی على اشرف رسله
وخاتم أنبيائه وعلى آله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين برحمتك يا أرحم الراحمين.